الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين محترم حاضرین و اوریدون کو مسلمانان رونو د دې اجتماع چې څه مطالب مقاصدو اکثر هغه تاسو اوریدل د مخکې بیان کوونکو اهل علمونه اگر چې دا وخت د مشاغلو د زمیدارو د مرګرو وختو پدې کې دومره امید نه کېده چې اجتماع با دومره کامیاب شي خدای باوجودم مرګرو د وخت بلکې مالی قربانې کړې او هغه حاضر شي الله نه غواړو چې دا د هغه زمون د پاره سبب د اجر وګرځي بار بار چې کوم اعتراضونه یا مطاعن داغي جوابونه وقت په وقت باندې اور کړی شي دیو جن زمونږه د ډېر وخت نه دا فیصله ده چې کوم خلک چاہیے که په هر نظری لیکن پمونگا ستانونه وی بختانونه وی الزامونه وی یا سب و شتم کئی نمون پزید دی چراغی معاقبو کو معاقبہ هم جائز دا قرآن کی وَإِنْ عَاقَبْتُمْ بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ ولیکن دا دین یولوی بہترین علاج دے چاہے تو صبر ہوئی وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ وَإِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ دیو جن داغی طرف تا ستعرض کول جوابونه کول دارنګ دای په بارکی ستاسو تپوسونه او چیټونه ور کول دا به مناسب نه
बल्कि कम यो मकसद अजीम शान मकसद चागा जमुंग ईमान और यकीन दे और मुंग बयस कीमत सरा अल्लाह फजल करम सरा और अल्लाह पर तौफीक दहागे मकसद ना उड़ेदल नकू अनगवाड़ू आगा मकसद मुंग द मख के ना इंशाअल्लाह उस पड़ेर तेज़े की पेश को वली कल कलवाम कल खबर की तारीजात राशि वहां मकसद बने चूस खुद तौहीद द सुन्नत द बयान मैदान दाड़ेर फराख दे वसी है बल्कि आसान शेर है आसान क्या पारा डेर वजीरी यो डेर असबाब शता अल्लाह डेर मदारिस और डेर लाउड स्पीकर और डेर टेपूना और केसटे दाम राकड़ी दाठोल द दावत द नशर असबाब बल अल्लाह ताला मरगरीम वक़्त पवक़्त डेरई और डेरई यजीदून की राजी लायन यनकुसून की न राजी मरगरी कमी इन अल्लाह को फजल गुरे ओ खफकीदरी ओ कमीदरी खफगान खुकल इंसान तबी तौर सर राजी द चान पचे खपशी चान फटोड़े खपशी द चान प तपोस खपशी लेकिन कम ईमान और अकीदत शिदा अल्लाह फजल सरागन फ्री दगे हैसियत सर मसानते आदा मरगरी डीर दी दारंग पदी हैसियत सरम असानते आदा चे तो कुरान करीम दरसूना कमख क्यों डेर लग बो दे लाखों की मुंह या वो चर तो पैर यरू चाव प्रे खौदल चाना औस दल्ला फजल करम सरा अवा हम डेर पर तरक्के सरज दियो जना खलक और दाम दा सांत्या वजदा चिचा मख के सख्ते सख्ते मुकाबले कोले अमली कोले कौली कोले लेकिन नन आग कसान अक्सर आई क मनी नहीं नो गली पादशी स्टडी शोल का ना स्टडी शी जिजा सो पूरे बदी सर लग गया है और बलदारा हर गले शिकार आसान हम दे लेकिन डेर जरूरी शे हमने डेर लाजिम जिगड़ेर जमातू ने दा सिश्ता चागी तर तौहीद द बयान द तौहीद द सुन्नत द बयान मख तसनो रुकावटू न राल दाई तवज्जो बल तरफ तरवान अशवा कल कोशिश कई चीजम तवज्जो दे बल ख्वारवान तो पदा से मैदान की चे इंशाअल्लाह द तौहीद और द सुन्नत खिदमत आगा सिर्फ मुंग तपाती की न परे की मुंग तासो गली कीनू और परे की मुंग आगा हक अदा न कूदरे मसले चिकम अल्लाह अखबल किताब के पेश करे नवाकी मुंग बड़ेलवे गरामत के अख्ते देर तावान की भाई खल को यो सवाल दे जोड़ अगदार चिस्तासो और दे नूर खल को मेंस की सफर रख दे हर सुबची
دا سوال لازی اسوک سوال د تشکیک په تور کوي چې دا خو مونږ ته یو شیخ کار ہے سو کوئی یو شی ہے سو کوئی تاسو جدائی دا دشمنی دا چې دا پسیشی باندې یو شان ښکار یا پسیشی باندې دشمنان ښکار دا خو اولن اجمالی او جواب ده چې زموږ جماعت زداویم ټیک د چې دا منظمه ده جمعیت نمیشتا خدا یو ډله نه د دواړو کې نن یو عرفي فرق دی ډلې عام طور سره هغه په تعصب باندې بنای چاہے تا پښتانه ډله بازی موي هغه دا جواز نور کی چې یو ډلې والا هغه د بل ډلې سره سره واداریو کی یا غیتا نور لا پرې د چې په لارې او سلامو کی داغي غم خادیو کی دای پښتنو کی ای سره د دین په کار کې سمددو کی دام نه کوي ذکر تعصب دا لفظ دے جدا مختصر تشریح دا عصب نہ ماخوذ دے عین سواد بے کلکوالی دوئی دا مادہ عربی کے دیر استعمال لیکن دا شریعت اصطلاح کی عصبیت و تعصب سے توئی دا زما سوال یا دا بل سوال پریدا دا سوال دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نشے ابو داؤد امام احمد روایت روڑی چیو سوال کی راضی یا رسول اللہ ملع سبیہ دا سبیت تعصب ستوئی ناغ جواب کیوں فرمائل ان تنصر قومک علی غیر الحق ادارش استا قوم دے استا ڈلرا استا مرگری دی داغی سرم مرگرتیا کے خپنا حق ہے کہ حق نہ حق تمیز نہ کہ بس مرگروں میں دا سویری دی دی تعصبیت بھئی بل روایت کم بدے طور راضی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یو انسان سرا پا حق بانے مرگرتیا کولو تعصبیت نہ ہوئی در حدیث ترجمہ آغا حق کار کی تو سر مرگرتیا کا ڈلے ہو کا امداد ہو کا آغا فرمایله سبیت دیتوی چې په ناحقه د سړي مرګرتیا کوي او د دې ډېر شاخونه په دې عالم کې اوس جوړ دي کله ویل کی دا لسانی تعصب دی لسانی د جبو جګړی کړه کله دا قومي تعصبي کله وطني تعصبي کلا مذہبی تعصبی نور قسمہ قسم ڈرے تعصب سمانا ای پدے کہ دا حق باطل تمیز نہ گئی ہو بس د خپل یو طرف د خپل مرګري یا د خپل یو مشر د خپل یو جماعت داغي لوی و بیانې او کامیابی ادا ډیر ناکاره مرض دی دته د جاهلیت مرض ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من دعا الى لیس منا من دعا الى عصبیت لیس منا من قاتل عصبیتا
लैस मिन्ना मन मात अला सबीयतिन, हर यो की लैस मिन्ना, लैस मिन्ना द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द तरफना दा ډېر खतरनाक लफ्ज ده. ولې چې نبی صلی الله علیه وسلم چاته وي ته زما مرګره نه، تاسو ګرانه خبره په جماعت نه وباسي. نبی وي زما په جماعت کې نه دشمار څوک چې دعوت ورکي یا سبیت دا راشه ډله بازه تا، څوک چې جنگ جګړې هم کوي په عصبیت باندې د چا مرګ هم په دې عصبیت باندې راشي. فرمایل دا خو د جاهلیت کار دی. دیو جن ددایا نقطہ اور ہے عصبیت لفظ مون تاسو شرعی الفاظ وایو کړه نو دا په حق کې نه استعمال ہے چې کله بازي ناپویا مرګی نه شوتر نه مور ایدلو چر پلان کیږي کې الکه او مدرس پکار دی نو قران درس شي گئی نا یوی چو پکار دی خمولا متعصب پنج پیره پکار نو ګوره دا لفظ دی دغه خیستخکاری دا تو لغوی او عربی ہے اصطلاحی ہے. عرب خونی چې خپل لغت د پاره استعمالي شو پوخ د پاره پښتو کې نو ټکیشته غا دا خو قبیح لفظ استعمال ہے او پوهیږي نه ناپوهه سره ځان له را پریږي کا او دا ټکی سره استعمال ہے غلط. دا ولې دا تعصب آثار علماء لکی لس آثار دی ناکار لس تلک عشرتن کامل. مختصر عرض کوم یو متعصب کئی دا چاغ دعوت آئی چې زمانہ سوا دا ټول خلق په باطل دی دا تعصب یو اثر دا دعوی. دویا مسئلہ سی ددی بالمقابل حق منحصر کی بخپل ځان کی چې زمونږ ډلا او زمونږ مشر بس مونږ په حق باندې مونږ کې هیڅ غلطی نشته. اور دریم دا موجودہ سارو کی اغسی خاص کر دینی جماعتونو کې یو مسئلہ ایو تنظیمی کرا مثال لکه زموږ یو تنظیم د نوم دی ایو مقصد دی توحید و سنت سلف صالحین په طریقہ نو دا به تعصبی چې موږ تنظیم مخکې کو په مسله باندې دا وسنګي یره پلان کې سړیم ډېر خلک موحد دی ډېر متبع سنت دی ډېر خسړې دی لیکن تاسو په جماعت کې نه داخل ته زرو کې کانو چې زموږ جماعت کې نه داخل دا چې وی نو د دې سړي پنځ تنظیم مخکې او حق مسله رسول دی ته متعصب وي. سلورم اثر سی الولاء والبراء بسبب التنظیم د دوستانی یا د دشمنی اصول دین نه ګرځولي چې دا توحید نه خلاف دی دا سنت خلاف دی دا عقیده غلط دا عمل خراب دی نه دا زما د تنظیم نه بار دی نو د سره می برات تو چې تنظیم کی مرګي نو د سره دوستانه دې توی د تعصب اثر سلورم. پینزم د تعصب اثر انسان کی دا پیدا کی حق مسئلہ به یو تبخکارش خود دیکھو تعصب کی گا نو داغین انکار کی کہ انکار نہیں نو پٹے کی کل سو گر پوری ٹوکی شروع کی پا حق مسئلہ پوری ذکر دد طریقین خلاف. شپغم اثر سی
سره د علم نه په باطل باندې کلکېدل یرو کلکم کله تعبیر ز پښتون ما سهلی بس دینه خلاف نه کوم پښتو خوشه خدا نه چې په باطل باندې پښتو کا ومسی عصمت خپل ځان د پاره خپل جماعت د پاره خپل مشر د پاره دعوی کوي چې معصوم نه چرنه خطا کی معصوم دی انبیاء علیهم السلام او اتم سید دینا بغی و عناد پیدا شي اور نهم سے حسد اور بغض پیدا شي اور لسم تفرق اور ڈلے اور تحزب تے پیدا شي دا ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لیس منا من دعا الى صبیت دا سڑے دین خراوی دے خپل مرګرو کې مشمار ہے ابن قیم قصیدہ نونیہ کے متعصبین و تذکرہ کی وتعر من صوبین من يلبسهما يلقى الردى بمذلة وهواني تعر زان بربن کا لغڑ کر دو جامونا دا جامع نہ گو کمیس پر تو دا سی جامع چې سوکی واغوندی ناب ذلیل شي او سپک سپور بشي ګره هغه جامونه ځان ساته هغه سری صوب من الجهل المركب فوقه صوب التعصب بعثت الصوبانی یو د جهل مرکب جامه چاغوستی دلانو سلیم بډې ریولاړي پویږي نه او ز پویګم واخپل نا پویم نه پوی ادویم جامه سی صوب التعصب دا خدوړه ناکار جامې با صورت مارس کو زمون د جماعت نقشہ انشاءاللہ امون خپل اصول کې ملي او خپل عملی طریقہ کې مخیو چې ملک دینی ډلې شتا موږ دا نه وایو چې سره موږ دین وایو نو ټول بی دین لري او دای باوجود جدا جماعت ولې د ذکر چې په ملک کې کومې ډلې نه پائے کې زمون داسې اشیاء مشته پائے کې چې زمون خوښ دی او داسې مشته چې زمون خوښ نه دي مثال طور دوخم جمعیت علماء دیوبند شتا نمونگا تو گمراہ نو آئیو اور دومره ده چې آئی کی داسې سم مسائل شتا مونږه کتلی کټولو کې نه نا اکثریت کې او اوس خو اکثریت کې راځي چې سپکې د بریلیت سره مشابهتي سپکې بدعاتي دای تایید نه نو پای کې مونږ مرګرتیا نشو کوله دارنگی جماعت تبلیغی رے بار بار دلتا تصوری دلی مونگ دائی بدنو آئیو دشمنی و سر نکو خدای د خیر د پارا باز خبرہ مونگ تخکاری چپائے کے نقصانی آغا بیانو لے شو چا اکثریت مال راضی و شاہدان راضی گواہان راضی فلان کیجے کہ دائی تسلط رائے نہ قرآن در سے بند کر پلان کیجے کہ بند کر پلان کیجے کہ بند کر دیکھ منگل آئی آفرین خونی شیلی جو نام تاسو کار کا خیر دار عمل کے نفاذ شریعت شتا خاص دی برا علاقوں کی شورو دے دتا مواز را رسی دای نه څوک انکار کی چې موږ د شریعت تنفیذ نه منو لیکن کله دای کلمات داسی علماء اور ادری مخک ناظم سے دتلو چې جذبه کی راشي کنه دین د جذبو شي نه
जज्बा की राशि ने टोल तक काफिर हुई और तरीके सीध खवारिजो मौत बार बार लीगलिम दी वफदुनम कार पकार दे लेकिन द खवारिज पशान नशे बल फितना जुड़ी एहतियात पकारी मां मरगर तो जय पजे टिक दाई सर मरगर त्याश्ता खुद खुरूज पर मसले की न चिकम खवारिजो ताबीरू आई कई उमतासो सर मरगरी से दारें जमू इशाअत तौहीद दे जोड़ जमात इशाअत तौहीद जमाई सर दुश्मनी जंग मरगरो निश्ता कई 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 व जंग निश्ता हाँ खुद दुमरद चिदा से मसाइल पकिश्ता अहवाल चिदायबू मरगरत्या ने शुकोले अमल बिल हदीस बोरे खानदल अहले हदीस त मुतलकन गुमराह वेल सुख चिदाई नु मखली नाई सर बैकाटो बरात कवल तकलीद शख्सी तकलीद जामिद तकलीद शेखी तकलीद अमीरी या तकलीद तफर्रुकी कवल देखिंग मरगत्या ने शुकोले दारेंगे आले हदीसों के मज़ाहिम आ कसान चागी सब शतम की इमामानता यार जुमात की जाहिलान पैदा की नुकम कसान का आयमो मुस्तहिदीन उता सब शतम की बदवई कंजल कई नाई तौहीन कई नमू खुदाई मरगत्यान शुकोले मुद्दक़ तकलीद ता शिरक वयल दामू मरगत्यान शुकोले हाँ दूंगा दे टोल फिरको सरा हद तल इम्कान कोशिश कोई चीजम ताल्लुक दीदारंग जुमात इस्लामी संग चे मौलाना गो रहमान से महकिम यो इज्तिमाल रागलो उसम रागे मरगरो मशवरावा दा हमार्स को चिमू अमली खयू चिमू तासुब वाले नहीं खुदा खयू हम चहा जुमात की चिकल दा नुकसानात दी चिदा अंबिया अलैहिस्सलाम मुबारक दागी द तौहीन ताबीरू नहीं या साहब किराम मुबारक गलत तारीखू नहीं या गलत ताबीरू नहीं नुपाए की मुंगा मरगिरी हो नहीं तासौर दामोली से दागे जवाब की दावे चिस्सुए ताबीर दा मखकने तरीकम दा चदा यो बद ताबीर दे दा लफ्ज़ हम पूरा दे कल कई नादी सड़िया खुदाम न होई कर हम गोवायु चिदा मरगरी दा मुख्तलिफ नमूने चिमावागस्तल नमुंगा दागी द खैर कोशिश बकू द नसीहत कम नुकसानात चिमू तखकारी कई कबूल की नुफबहा अक कबूल ने की खपल से दलीलों ने चिकम आई तखकारिया पेश गई अमुंग तागत सही नखकारी नमुंग द दलील जवाब आसान तरीका खोलिशु अब कहू अब हम नसीहत नहीं हद्रे मुकाम तक आई वो रसी चाव्या कंजल की सब शतम की मखिमा दायर जुको चिमू आगा नशुकोले अगर चिबाज मरगरे जज्बा की राशि तो जवाब वाला अश्तरे च सिर्फ बेमिसलिहा जवाब बोर की ज्यादा बनौर की नरे और की खदा दाजंग जुमात यो तश्कीलो उबार सूरत मकसद जुमात अगदारे च बगैर सर तासुब ना पदे तर्ज माने दे आम खल्क सर ताल्लुक जमू कायम दे शीर टोल बरातर दुश्मने पर नजर न गोरी न मैदान द मसले वसी ब्या कर मैदान बिल्कुल फराख कदा शुरू शी शौदा टोल काफिर दियो दे टोल सुर जमू दुश्मनी दा
نو بس ځان له بلغړ کې نه څوک سا خبر ساوا بیا وګم نګدي یو دې یو سړی سره خبرې نه کول مخکې سم مسله یو کړه هغه ته زجرن وی زجرن دا مطلب نه چې خبرې با دا چا سره نه کوي چایستان عقیده یا عمل کے خلاف دین بیا به تبلیغ د څه شي کوي الله چې خپل نبی ته بلغ وی ادعو وی نو ادعو بلغ دا معنی چې مؤمنان ته تبلیغ کا دا معنی خو نه اب دعوت چې کوي تبلیغ کوي نو خبرې به ناراضي پکې سوال او جواب ها د ډېری مینې خبرې د دوستانه خبرې د معدت قلبي خبرې دا سره مکوا بای سړی له زجر ورکول شي استازوی یو غلط کار کړی خلاف سنت نو ټیک دا غله زورانه ورکا زورانه کدا کې دي شي چې خبره او سره کټ کا یو ورځ خبره مکوا الله سره مکوا سوا توبه ني سلیم مکوا بعض کسانو باندې خو حدیث کې نص ده پای باندې مقیاس نه کوي صحابه کرام موږ معصوم نه ګڼو اي نه ګناونه شي دي په دور کې او توبه یې سره سمدستي سکسانو هغه توبه رو سکړی و په غزوه تبوک کې درې کسان جهاد او فرض ایت نه پادشل وحی رالا د نبی صلی الله علیه وسلم پاغ باندې دی کسانو سره 50 ورځې خبره مکوای هجرانو سره وکي خو پرې به قیاس نه کې چنن یو سړی را پاسي چې ماتم وحی شي چې پلان کې زموږ د جماعت نه بار شهر سره به خبره نه کوي ولې رسول صلی الله علیه وسلم کعب دي سره خبره نه کوي واغه ته وحی شونتا د وحی شي دا قیاس کوي ٹھیک ہے خپے زجرن حدیث کی راضی درې ورځې صرف تاسو مهلت ده ندی جایز یو مؤمن لرا چابل مؤمن د درې ورځې نه زیات پریږدي قانون خدا دې د شرع خدا د زجر د پاره گناہ پکاري دا گناہ نه چې ستاسو مرګ ستانه سوق جدا شو ستاسو جرم د وجنه ستاره جماعت نه جدا شو ما یو ناروا وکړل ما نه سړی جدا شو ناغه مجرم شو که زه مجرم یم دا د خلکو قیاسونه دي عبد الله ابن مغفل رضی الله عنه وته زویا کانی موالا او بیا اور پسی بیا وینو بیا اور حدیث پیش کړي چې نبی صلی الله علیه وسلم د دې کانو وشتلو نه منع کړی دا نهان الخذف ولې کی فائدہ سره پدې باندې ښکار نشي کوله پدې باندې دشمن نشي وشته بلکې کېدی شي چې د چا سترګ پیو لګي نقصان پکښتا او فائدہ او پکې نشته نه کار سره کوي چې نقصان پکې او فائدہ پکې نه شریعت دا اصول خي دا اصول خلی کلی اوسیس کې فائدہ کم ده او نقصان پکې ډېر دی لکه شراب او جواری نو دائم حرام کړي نو کله چې یو اوسیس کې د سره فائدہ م نه اصل الله لایب دي نقصان پکشتانو دا کار ولې کوي اواله کو بیا کول نو بیا ورته قسم دې کما تاسو خبره وکړي عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنہما هغه ځل حدیث بیانو د نبی صلی الله علیه وسلم آئے کی فرمایلو چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی زنانا کله کستاسو نه اجازت غواړي د شرطونو مطابق اجازت غواړي چې د جمعات ته فرض مانځل زم نو نه به منع کوي حدیث کې تقییدات دي شرطونه ور سره کا ځان نه ډولي کوي د لارې په من باندې نزي د خلکو په غاڼه کې نزي زیما سیتا نو ته ما معنا کوه
हाँ امر وز پتہ نه کړه ابتدا نه چې ز جمعه ته او کاغه اجازه غواړي نو میمنه کا دا صحابي او زیو صحابو زامنم الوی خلق دي که صحابه نه نو تابعین دي لیکن هغه درستو دور فسادات تو قتل نو دخلی نه دا کلمات او ته قسم دې مونږ به منکو قسم دې مونږ به منکو دا طریقه نو پکار قران کریم نے آیت ووري حدیث د نبی صلی الله علیه وسلم ووري تیغه پای باندې عمل نکی یا متروک العمل یا سبل طریقې مؤولی نو خاربا غیله پسټ کې یا په مړی کې گزار نه ور کوي لری کړه حدیث لری کوم بخاری نه مر وای دومره اوچت شي نه په علمی طریقہ په صحیح طریقہ پکا عائشہ رضی اللہ عنہا ډېر په خاصه طریقہ فرمایلیو دا نه دی ویلی چې زنانو نه بځای نه دای فرمایلو ک نبی صلی الله علیه وسلم د دې رسنی دور د فساداتو نه خبر وي ناغه به دا زنانه منا کړي وي ورته حدیث خلاف خونه ککا کو اشاره وکړه چې زنانو سمان فساد د موضع دې ته حکمت وي حکمتی علم دغی د خبرې په چلدا سے خلق پوي نو کله چې یو سړی ښکارا وي ته حدیث پیش کې جوړه حدیث د امام بخاری کې دا راغلی امام مسلم دا راوړي صاحب مشکات دا راوړي دې راغلی وي فزودانه منم اول زمانه مذهب کتاب کې دا لیکلی او پلان کې مشرانو دا ویلي کله وی تا تاور مخکې داسې نه دا خود انسانیت سوال جواب نه دی د حدیث په مقابله کې کله صحابه کرام له جواب ورته د قران کریم د آیت توجیه کولا د حدیث کولا ولکن د حیا د وجه مغلی شول امام بخاری کان عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ وقافا عند کتاب اللہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ کلب شاغت د اللہ کتاب پیش نو دارنگی حدیث د نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحیح پیش نو دے بزر ادرے دھا صدا خبر بچ دب خلاف کاریدتی باس دے ادرے دے غلش اولی دی اوزل بیان کو حدیث کی راضی الا لا تغالو فی صدقات النساء او خلقو د دې زنانو په مہرونو کې د حد نه تجاوز مکوای چا زنانه چاول لس زراو چاول یو لاک چاول لس لاکا دومره مہر یې خیر دا سم مکوای یو غنن دور اکثر رسمی مہر دے دا خاڑو مہر نہ دے ولی پلار مہر کی چودری لس زر مہر دے مالا بداوڑی ناغے او خوریزان لخا وی وادشی تے کستالو وادشی مہر خدا چا حق دے چاواد کی یو پلار اخلی حرام اخلی کداوی زب دیل کالی کوم جامع کوم زب دیل سودا کوم نو دے وکیل ازن شرط آیا غی اجازت کړي چې مال کالی والا دا او بس دا ملک دی بیا خاص ته پښتنو ملک چاغې نه بکړو تپوسم نه کی چې مال د چا مال دا غیر لال له حق نشته چاغه د خاون نس شی والی ځان لوالی یا پامانه سره روټي کیری چې او دا زنانو روټي بور کې او دا نارینو بور کې ما په کور کې به ور کې دا ټول اکثر د هندوانو رسمونه چې دای کتابونو کې وګوره د ملک ډیر زیاتو هندوانو ډیرو دای د گاون کې آثارو کنه د غمونو کې او خادو کې اوس الله اغا
ورو کم کړل کله چې علم د قران او سنت را خلک خبر شي واقعي دا خو د هندوانو رواجونه علی کلی فتاوا رشیدیه کې نور علماء دیوبندم لیکي چې دا لیکي چې دا اول شپه دا درېم شپه دا د مړی دا لیکي چې دا چهلم د سلو اختمانه د مړی دا جمله رسوم هنود ہیں دا ټول د هندوانو رواجونه دا مسلمان عمل خو نه دا ملک هندوانو ٹھیک دا ای بوله سنور نمونه کې خودل چې علم ته باجینوم کې خودخه و سلو اختمه کا دا دای رسوم یا دا رسوم چې کله قبر تروانو مړ به وړو دای جدا طریقه د قبر د هندوانو مړ هوړ کنه ناغه سره به مال وړو مال زګلی کی مال بردن همراه جنازه رسم هنود است جنازو سره دا مالو نوړل مقبرو توړل جنازګاونو توړل دا خو د هندوانو طریقه ده کله فقہ کې لیکلو اسقاط شتا او فلان شتا مونږ یې کې اول تپوس کو ډیر مخکې راسي کو چې پای یو کتاب کې دا اوخه چې دا به جنازګا ته وړي دا به مقبره ته وړي دا به کښتا دا به جنازې پسې کوي متصل داشتا مړ باغې لپاره یې ساري دا خدای کسان او رسمونو آپ پر ملک راغلی د ډېر جهل دوای نو عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمایل مہرونو د زنانو کې د حد نه تیرې دل مکوای د خپل وس مطابق ګره نیو زنانه را پاسې دا او قران باندې خپوې دل خان ویا عمر دا الله کتاب توقع دا آیت کریمه وی واتیتم احداهن قنطارا الله فرمایلی تاسو کله چې او زنانه طلاق وای طلاق مسله کی وی بل ځان لکه او تا دی یو للو خزانه ور کړی او مہر کې عام لکی قنطار سی 12,000 درهم بازوی دینارا درهم دا حساب نہیں پاکستان او افغان ہے دل سے جوڑی صرف کا درهم نن گورے کنا درهم دے اماراتو دا دوبے ابو زوبے اغم زمون پر روپو 12 روپے بار صورت آیا خو جدا حساب دا چاندی دومره خزانت تایو زنانه په مہر کې ورکړي واپس بیت ناخلی فلا تاخذوا منه شيئا رخصتين واپس وته نه لیکه نو عمر زلانه له جواب ورته نه لیکن ادرر ولې د جواب کوم خلق وایي چې د الله د کتاب په مقابله کې جواب کوي کله نه پوهه خلق وي درسي ہاں تو درس پر مقام کے ناستے علماء ہوتا طلباء ہوتا ٹھیک ہے آیت صحیح توجیحات دا تفسیر آیت صحیح توجیحات دا حدیث کولشی تطبیق دا حدیث کولشی صحیح خدا سے انہوں نے چیئے اوتن توی بخاری کے حدیث سے مسلم کے تو ہے نا تم مذہب دا سے نہ حدیث مقابلہ کی مذہب پیش گئے ستا مذہب دا سی نہیں ٹھیک دا د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مذهب خدا دې کنا اذا صح الحديث فهو مذهبي اخو یې شکل صحیح حدیث تاسو ثابت شینو بس دا زما مذهب دی دغه مذهب پسې دا دغه مذهب موږ منو صحیح حدیث مذهب دی او من انکار عین نه کړ بار صورت صحابه کرام ادب داو چې د الله کتاب او رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت مختا قدرت دل دای تایرونه جوابونه نکول ادا سو کی دا تعصب د وجه نه کی
मुंगा तासुब न मन नमाज का अगर मैदान द मसले चिकम मखके न शोरो ननुम अगर जमून द तरफना द अल्लाह को फजल आनोरम पर तरक कैसर दे दाने से उगोरे जी हुई दीनी पर खुद बाज है जमा पबारा की लग गया हुई दीनी पर खुद मैं जवाइस अल्लाह तक नाल तब हिसाब नहीं की दीन सारा उस अगर तौहीद व सुन्नत द अल्लाह फजल सरा सुमरा इज्तिमात व जलसे और दरसुना चामुंगा जमू जमात की दे दौर के नाबल नोरे निशी कौले कहीं हो खई नमाज को आगा मैदान फराख दे दाएं तिरास कद चाहिए समस लग देस्तासो समझब देस्तासो सफरक देस्तासो दे नोरो खल को सरा अदाम गवायु दे आयत करीमा के सूरत यूनस की रावले हुए सूरत यूनस सो वक़्त मुसलमान दा सिनिश्ते चिदा अल्लाह दा जिक्र न खाली दर सबब दे अल्लाह द नजदीकत मांझ पसीम दुमरा अस्कार दी अगर सिदा जमीन निश सड़े दे टोल हुई मुहद्दिसीन लिखी हाँ कटोल हुई नोम डेर सवाबी की ख्वाए के मकसद दारे अगा अस्कार शिकम द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद लिशीरी मुंजुनों की यानो रौकात की मुंजुनों पसे पाए के मुंग पीरानो अस्कारो तो उजगार नहीं हो जो सड़े माले पीर से वजीपरा करेगा सुमा मांझ पसीबा दुमा जरा दरू शरीफ है और दरवाजे में दुमा जला हुआ प्लान खे हुआ है वह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चे दर तवेली अगवाया कना चागा हुई नबिया खुदा बंद नहीं है लेकिन आगा तहदीद दागे इख्तियार न दे चाहे वो पीर उलेगी वो ताला तहदीद की री तब जर जलावाए तब ऐसा जलावाए उलमा लिखी फुका शामी की लिखली दा तहदीद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तम कर करे जे फर्ज मानज पसे द्रिदेश करता सुभान अल्लाह वाए द्रिदेश करता अल्हम्दुलिल्लाह वाए सलोर देश करता अल्लाह अकबर दिन अखत आदाद मुश्तब सुन्नत की दाला आदत दे दा चाल जायज दी चे ददी न ज्याते की चीजा जब सर्वेख करता है आवाज मुला मसला कोला मड़ा हो अलवाल ची सुमरप के गोड़ी डेरा दी हर साल वाख का परेगी सुमराल गोड़ी डेरा खराबी की आगा हलो आगा हलावत द ईमान ते नजी करे आ खोगवाले बाकी द बाजी की दा इजाजत निश्ते चे तो तकदीर द सुन्नत बदल की पर राय दा इजाजत निश्ते चे यो इंसान आयो अंदाज मुकर्रर कीरी चे देना बजियाते कमेजन कुम कौमे को नजु गुनाहगारेगम दा तहदीद जम इख्तियार की निश्ता देना ब्या बिदत जुड़ी नमाज का जिक्र अस्कार श्तरे कुरान करीम की तरगीबात श्ता हादीस की श्तरे पकारदारी से इंसान आगा दी कई आगा दे पास सही सही वक़्त वानी कई नाग सूफियत द पीर से व्यवस्था साई जतरा दी पीर से चिनयरा पीर से बेली से गोरे बेअत कवल फर्ज दी दैप के मसाला जोड़ा कर और सा हादीस भी द बेअत नाग पीरान पदी तरफ राड़ूली जान लब पीर खामखानी से
هغه خود بیعت د امیر المؤمنین دی چې هغه لپاره پکارداري چې تاسو امارت قائم کړئ امیر المؤمنین مقرر کې په شرعي طریقہ آی سر بیعت وکړي هغه پیری پرې طور او پای کې بیا دا اضافه کول د ذکر د ځان نه طریقې خودل پای کې دا لارې بیا خودل چې دا سلور لارې دي وګورئ دلته هم سلور لارې جوړې کړې هندستان پاکستان کې دا دین یواز هندستان پاکستان کې مغرب ته لړشي سودان ته لړشي التکی د دین علاوه نور مشتات تیجانیه او فلان او فلان دلته نقشبندی او سروردی او غیره دي نو کدا دین وې نو خو پکار راځي چې ټول دنیا کې بس دا سلور چلے لري کا نه دا رستو متصوفو د ځان نه جوړ کړی اسو کلی کی ځان سره پلان کې نقشبندی فلان کې قادری و دې کې څه فخر ده دا څه لیکه دې ثبوت په شرع کې نشته دا علماء او اقوال شته فلان کې عالم کړي فلان کې کړي الله پوښای پوښا هم وای موږ سره څه دلیل نشته دلیل شرعي ولې پای کې دومره د عقیدو فساد پیدا شې دا د شمار نه بار دی دا پکې پیدا شې چې الله تعالی د عالم انتظام سراسر ټول انتظام یو تن تسپاری جائے ته قطب وي هغه پر سلور مددګارانه ته غوسان وي سولا او یانو جبای سول صالح ابدالی دې دنیا انتظام کوي دې دنیا انتظام کوي تدبیر ای تسپارل او پای کې بیا دام عقیده متصوف ولی کلیوا چې قطب همیشه په مکه کې وسی نو نبی صلی الله علیه وسلم کله چې مدینه منوره کې نو قطب تاسو څوک چې په مکه کې اوسېد ابو جهل جو دا عقیده ده کنه دا نه رسو جوړي بیا دې به دلیل سلسلو کی ځان ما چاهي سلسله د قران کریم شتا سلسله د نبی صلی الله علیه وسلم دا حدیث شتا د سنت شتا قران او سنت صحیح سلسله دي سلسله ستوي زنجیر ته وي نو پر دې زنجیرونو ځان ته سلاشه دا دو زنجیرونه پوره دي کړه القران والحديث بار صورت مارس کا دی صورت کے فرمایلو د مشرکان عقیدہ داد اللہ منی اغا مدبر منی پیدا کو ان کے منی یواز صرف دائیں نہ منی بلکہ سختے کے توازم کی یا اللہ را مدد شے دعو اللہ مخلصین له الدین دی صورت کی سورہ یونس کے کشتے اوڑی بیڑے اوڑی پوئی گی چھے وقت کے منگا سوک نشی بچ کولے یو بابا یا ولی یو کاکا نشرار سے دے لات سخی نشیرا مدد کرے حبل شہید نشیرات لے نائبا آواز کو چی یا اللہ حرام مدد یا اللہ رام مدد یا اللہ حدیث ردام لطیفہ اور ہے عیب ہم اشارہ کولا آسمان تخا چی اللہ آسمان کے آنند تپوس کے اللہ کم دے اللہ عرض ہے ستا پر خیٹه کې مې ستا سرو کې مې وا عقیده اهل سنت والجماعت زکه دا خرست ما توریدیو علم کلام والو سنو خبر راغست د جهمیونا قران کریم گواہ دے حدیث بشمار گواہ دی سلف صالحین مسلک گواہ دے چې الله تعالی پارش باندې دے بر دے آگے کم دا حسین نہ تپوس کے دو سواد یو مشرک کو بھی ایمان رہو ترسو تن و بندگی کے دسو عبادت کے ناغے دشپگو یا دو سما شک دے بیات نبی صلی اللہ علیہ وسلم تپوس کی آغا کم یو تعدو لے رغبت کا و رحبت کل چی دیر مین اغوانی یا دیر یر در باندې راشی نو چاہتا واس کہیں
نو الذی فی السماء اسمان ورته आवाज نګور ما مقصد داغي منه چلا شتره ولیکن دای باوجود اغي ته کدي چې دا مشرکان دي دې صورت کې ډېر عذابونه تخفیفات ذکرو څه شرکای کړو څه شرکی کړو چې پای اغي د توحید نه جدا شول اغي ته اشاره وایا ایو الناس ان کنتم فی شک من دینی او خلقو کستاسو شکی زمان د دین مبارکی څنګه کتاسو شکوی تصاید طرفین تکنا علماء وی تاسو یو شیخ کاره زمان دین او زمان طریقت او تاسو خپل در ته یو شان ښکاری دې ته ګوره زمان الله منم نو تاسو منه زمان الله مدبر خالق منم نو تاسو منه زمان الله تعالی تنامد شوم نو تاسو وای زم د موس قائل مو د زکات او دروجه او د حج او مشرکین مکم قائل بیا او شکر ای چې دا خو یو شی نه کنه ننوم دا سوال پیدا کی چې ګوره زبار ملک هندوان سیکان خو پرې اخو لري او صریح کافر دي اغیتم دین رسول فرض دی فکر دا علم فرض دے لیکن کم چې دلته نږدې دي چاہے تک کلمہ گو لیکن دائی عقیدی دے مقام ترسیدلی چې اللہ اسی وی لیکن پی جنینا دا اللہ صفتونا مخلوق لوئی مثال سے اللہ دا زنگ ایمان عقیدہ دا قرآنی سر عالم الغیب داغن ہی شے پٹ نشتا دس ذات دے دا صفت دا اللہ نے سوا بل چا کے دے شینا قل لا يعلم من في السماوات والارض الغیب الا اللہ اسمانونو والا ازمکی والا اس سوک پا غیب نہیں پویا نری پویا بس اللہ نے سوائے اللہ پویا نورم بیشمار آیتونو دی باب کی حدیثم واقعاتم دیر گن ایمانو د جمی مسلمانان چاو علم غیب خاصد اللہ محکمہ اشارہ اکڑا اور مخی مولی سے بموے دا افغانستان طالبان منگائی تپری دشمنے پا نظر نگو رشدہ کافر یا مشرک دی کیو لوی جماعتی خطائے پکی غلطے پکی چاہ کس غلطی عقیدی جہل دوجے یو خو نسبت تا قتل غاڑی چی بل طرف تا مثلا دہریانی ہزارگان و دوستم دی دائی مقابلے کی سرنگ یو انسان دی تبدو گوری یو خود تقابل مقام دی دویم دانی چپائی کی داسی مسائل شتا اڑیر مسائل شتا رے دای عقیده شتا اعمال شتا چاگه شرعن مطابق دی دو قرآن و سنت سرا سا خلافتی کئی بعد جاہلان دیو جن آغیتا روجہ کی مات دا کتاب ملاو شو کہ دیشی بلچا سر نہیں او ما اس راوڑے میں دیسی نمونی دا پارا چی افغانستان طلباء امزان لپیدا کی بلوغ المرام فی تعلیم الاسلام دا مولانا عبدالعلی مفتی جستاسو دا ریڈیو مفتی دے افغانستان مرکزی کسو کی پیجے داغ چاپ کرے دیر خم سلیم پکشتا تو لخینی
لیکن خم مسئلے دلیلونو مطابق پکې ډېر بهتر راوړي. نو پکار داری چې په خپل ملک په دې عمل کوي. تفصیل لري خو خیر قتل غواړي. پدې کې اکثر عام رد په یو دوه ډلو باندې کوي. دی اصل کې یو ډله یو دی بریلیان، دا نومې لیکلي بریلیان، بیا د په قندار کې سخاک نمونه یا پښتو مال نه راځي سه هغه سره بیان نمونه اغستی او تصریح کړي چې دا کافر دي، دا مشرکان. او پس دای په عمل باندې عمل څه کوي؟ ذکر کوي، راځي چې ذکر کوو. نو حلقه جوړه کی، څوک صادره واغوندي، څوک بیا پکې خوځيږي، چاوانی جذبه راشي، څوک خودريږي، څوک ګړيږي پکې. یو سل شپږ، یو سل اتیش، سلور نوی. پدې باندې تفصیلی رد پای پیرانو کړي. ډېر سخت الفاظ ویلي، موږ نشو ویلي. هغه په حلقه کې څه کوي؟ ذکر جهري کوي کنه، ذکر جهري. بخار اسمه دا مسله کو نو سو حریفان زموږ خلاف کودري مړاوي، دا جائز کار دی او تاسو ناروا وای، دا بدعت نه دی. وراشد دی کتاب د یو سل 30 صفحه نه یو سل شپږ شپېته پورې 128 نه 166 پورې ما تلوار سره شمارلی شاید سلويخ کتابونه حنفی د دې حوالی ور کړی چې ذکر بالجهر بدعت ته دومره ما سره موالی نه دا بدعت ته. دا عالمگیری پیش کړه، فتاوی اندیه پیش کړه. التکبیر جارن فی غیر ایام التشریق لا حسن قاضی خان ذکر کړه. تحتاوی شرح مراقل فلا فتح القدیر کبیری عالمگیریہ مبسوط امام سرخسی تبین الحقائق البحر الرائق بدائے نام لکلی په صحیح عبارتون سره لیکلی به اورلا پښتو مانم کړي او اتفاقا ویلی شدا بدعت تی بدعت جهر چغوی کا کله وګړي قیدونه لګي جهر مفرد چې دې دا مطلب دی چې په زورا ډیر په زورا نمو یو خدا قیودا تاسو لګولي دا د دې علماء په عباراتو کې نشته. ځکه شینو تاسو جهر مفرد نه کوئ، لوډ سپیکر کې چې کین د دې نه مفرد جهر بلی دینه ما خو بل کم आवाज راوړي ښا کله ځان مخ کې کله بانګ نرسو کله نور اوقاتو کې درودونه او داري نور اسکارو دا بچو وای اسو بګي نور اشنانو مرګري جلسې نه وي ناره تکبیر الله اکبر دا ټول بدعتيان. دا فرق نشته چې او ګرمون ته بدعتي ولې بل ته توان مونږ ته نشي ویل په دې مسله باندې د دې استثناء خو نشته کنه چې جلسه کې وای نو خیر سیوا شریعت په باب کې ډېر زیات تکړه او ډېر مال ته ٹھیک ده پکاروم دی مرګرتام پکار د خو اسلام پکار لکه ماحول کې ذکر وکړو. پیغمبر نه معصوم نه دومره لوی عالم هم نه وای د بدعات او نزان ساتي او ساتي نو چې ساتي نو جلسو کې څنګه आवाज کی چې نعره تکبیر الله اکبر نو بغیر د جهاد نه بغیر د قتال فی سبیل الله نه دا جنډي څنګه استعمال ہے چې گاڑی باندې جنډا جمعات باندې جنډا ولاړ دا فلان کې سیاسيان کوي ته دینی سره چې او کار کوي نو امیان وی دا دین کار دی. بدعت کی خدا دی نو مدزان د ساتنه کوشش کړي
دا بنی چې بلې کوي نو پادې مونږ رد کو چې په خپل کو نو خیر دی په خپل ځان ته نصیحت اول پکار دی با صورت دا مسله دې ذکر کړی بلکې یو خاص مسله چې پوخا ودا ډېر مونږ سره چېړېدله اوس ای زموږ جنگ ته وکه خو دا زموږ یو افسوس راغی چې نور خلکو له ولې موقع ورکړ دا ویلې کې د دعا د سنتو نرسو په جمع په هیئت اجتماعي شته دا مستحب ده ولې دلیل صيغه د جمع نه چې ودعو ربکم ودعو ربکم دعا غواړي نو جمع شوګه جمع په هیئت اجتماعي باندې دلالت کوي بل استدلال و سردا کېده چې ګوره دعا عبادت ته کا دا صغرا شو او هر عبادت چې هغه په جمع باندې اولای دا کبرا شو صغرا کبرا جمع که بس بچي و دروزي کتر نه شالته خو ګوره منطقانو تسویل واریو صغرا کبرا نه بچي نه روزي ایجاب د صغرا کلیت د کبرا شرط تا مخ کې مونږ وی خو ما کتاب کې نو لیدلی په علمي طریقه باندې دی کتاب کې لیکلي 210 صفحه کې لیکلي خاص په دې دلیل رد لیکل زه خیانت نه کوم په دعا هیئت اجتماعي رد نه لیکل خو مسلک دې دی خو دا غلط ته نور دلیل نه پیش کړی بیا او پای څه قسمه هم سله پیش کړی عام مثالم دار چې دا سنت د صبا او سنت د ماسپخین دا چې کینده عبادت نه رسن ته چې یار عبادت په جمع باندې او لاین دا ټول په جمع کی اکته دا کولیان نه دینه سه استثناءات دینو کولیان نشو کنه بیا خو دي شکل اول غلط دی دا دی دا پکاری کی برا دتم طلبا شتره دا دې لپاره چې کوم حق مسائلی نو ټیک دا هغه باندې تل پکاري هغه چلول پکاري کم خلق چې افغانستان کې مثلا دا مسله کوي نو دای مقابله مکوي ولدا خو تاسو هم کړی او کله یو لفظ چې د ډیر وخت نه استعمالې ده اوس هم ته بیا شروع کوه بیان شي دا وا بیان دي معبد یو ځای ازاړ خلقو مې پوخا چې مونږه ابتداء مسله توحید سنت شروع کړل مونږ ته وا بیان نه وس نو مونږ انکار کړی چې وا بیان نه یو ما خو نه کړی ما خو هغه فتاوا رشیدیه و پیش کوله چې دا خسړې تیر شه صاحب شامی وغیرہ غلط شيري بده کې علماء دیوبند فتاوا رشیدیه کې لیکلو چې دا خسړې صرف تشدد پاره کې تشدد د دینو کا نوز د څنګه انکار کوم چې زوابی نه او بالکل یم وهابی ګره الله په فضل الله دې موږ ټول ته توفیق راکړي چې د قران کریم او د حدیث د نبی صلی الله علیه وسلم صحیح تابعداري وکړو درې مخه تصرف کاوټونه شاته زایل شي وې د خلق وهابی دیم پرې خطر کې راشي سینا پرې ملک ما د سوق وهابی وې د کلی 200 کې که انکار د ضلالت وهابیت وی انس جن دی وی گوا چې زوابیم که انکار د بدعت وهابیت وی زما اعلان د برملا چې وهابیم که پرد د سامری وهابی کی سامری د حلقی پیر ته وی باړې پیر ته ښکارې ته او سامری دی وی که پرد د سامری وهابی کی زداوایم دلته پښتو مان راځي د سوا چې وهابیم کوي پرسوا طاهره دوایم پرسوا چې وهابیم که منکر د گمراهانو وهابي شاهدان نرد سما چې وهابیم که مذهب او شریعت وهابیت وی ګلابي وي رښتیا چې وهابیم نو دې ټکی نه مې یریږي دې تم نه یریږي موږ ته سلاو یریږي وای بس یو وابی شه او بالکل وای وهابي
بار صورت ما دا مسله کوله پکې د علم غیب مسله وا تر عقیده مسله وا د علم غیب مسله باندې په دې کتاب کې ډېر ښه تشریح کړي بیا ډېر شي حواله را جمع کړي یو سل دریاتیان تر یو سل 90 پورې دا دوه حواله عام د احناف هغه ذکر کړي تفصیلا او پای کې هغه فتوا هم ذکر کړی دا چې علم غیب د الله نه سوا بل چا د پاره چې وای نو دا سری دا شرک دی دته شرک ویلی بیانې دای لیکيو سلطیا کی حضرات و انصاف والو مسلمانانو دا مخ کی دا لیکلی بریلیان د اولیاء د پاره علم غیب وای ټول شیان چې خدای پاک ته معلوم دي په مذهب د بریلی هغه ټول پیرانو پیرانی پیر صاحب ته او داتا د لاهور ته معلوم دي دوی وایي چې خدای پاک او د ولی څه فرق نشته خو بس علم د الله به ذات ته علم د ولی اتوای دي دا وایي که څه جاهلان ځان ته دی بندیانو د دې مرګرتیا کوي دیو حضرات و انصاف والو مسلمانانو دا عقیدہ غلط دا بلکہ شرک دے پٹولو حوادث و موجودات و پیغمبران علیہ السلام علم نہ لری اولیاء کرام خلا لارا رستو خلق دی لارا رستو خلق دی ہے وہ سب ہوئی دیکھ صرف فائدہ دا کہ دا مسئلے آواز مونگا نہ کہو دې ترداونی چې دا دې د پنځ پیره یاد وابه مسلې دي نه دا عام مسلمانانو مسلې دي کنه دې ته مسلمان نه وای هغه ملک اوس مفتی دی او تولی کې چې دا ستا کتاب نه کې دا مسلې بالکل ٹھیک دی هغه ټول کتاب تایید مونږ نه کو ما مخکې ته ټول فرقم دې دور کې مونږ تایید نشو کوله نو مشرکین سجل کا دا اللہ تعالی صفت و آغا صفت مخلوق دبارے ویل نبی پا غیب بانے پوئے رہے ولی پا غیب پوئے رہے بزرگانوی ولی ہوتا بزرگانوی زکا پا غیب پوئی کل دلیل کی پیش کی ولی کاہنان پا غیب نہ پوئی گی سا دا دلیل دائی کاہنوی ترویتی تا هغه ولې په غیب نه پوي چې کله مونږ ته د غیب خبر راکړي اخبار کې ورکی چې سبب زلزلہ راځي اخبار کې ورکی دوره پس پلان کی تاریخ باندې و په نور باندې تندر راځي اگر اکثر رښتام خيږي خدامو چې درو خيږي همیشه ټیک د دروغم خيږي ها ورښتام په کې وخيږي کله کله رښتا وخي دین خلق زرون کې شک پیدا شي چې و پتہ لگی شاہین پا غیب پوئی کا نورم دا صدائی نخری کلب مداری ناستی خلق بہت تراجمائی او خلق تویزتا استعالو نوائی صادر ومانے واچو ہے تور صادر و پلان صادر دا دہی کرتبو نہیں کہانت کرتبو نا او تا تبالوی جستا پا کور کی لس چرگان دی ستا په جیب کې دومره پیسې دي ستا په کمیس باندې دومره بټنې شک پیدا شي چې دا خو په غیب باندې دی پوهیږي نو اول خو تحقیقی مسله دا و چې غیب هغه ته وایي چې هغه هیڅ سبب نه لري غیب حقیقی دا معنی ده قل لا يعلم من في السماوات والارض الغیب الا الله غیب حقیقی دا خو یو لفظ دا اربع په ډیرو معنی راځي الغیب منغا اصول تفسیر کی وایو قران کریم کې په څلور معنی راځي یو ته غیب اضافي وای غیب اضافي دی چې ټیک دا په عقل باندې معلومیږي په حس باندې نه معلومیږي خو په وحی سره معلوم شي دی آیت کریمه کې مراد والذین یؤمنون بالغیب
هغه نو چې کلی کی کتاب لیکل شو ګورا بیا د معلوم شي هر مؤمن په غیب پويږي او طالب ته زماره لاس کسی زوه استاد کنه کته مؤمن ولا تحریف کوي الله په کتاب يهودانو دا تحریف نه وکړي ادکم غیب مراد ادکم غیب مراد دی لما خونو بالغیب کی سمانه دا خډیر معنی انت تمام مفسرین پر متفق دی کہ الغیب کے مراد ما جاء به جبرائیل علیہ السلام فی حدیث جبریل مل ایمان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل تپوس کو ایمان ستوئی ناغوت ذکر کا اللہ منل دا کتابون منل رسولان منل ملائک منل تقدیر منل باس بعد الموت منل دت مغیبات ہوئی کر دا غیب اضافی دے غیب حقیقی چی بے اسبابو دے او کاہن سرا اسباب دی پا اسبابو بانے آغا علم بازی حاصلیں نا غیب شنا اصل کے او دائی امام قرطبی او دائی پورا تجربہ خولا اور تجربہ کامیاب ہم دا اثر داسی او سڑے چی دعوی کئی زتر ازمکی نا کانی روالا او پخپل اشمار اما وطا وای ترویتی سے ابدا سودیزہ دیتا تو ہوئی بیا نشی ویلے شری نشی ویلے اولی آغا غیب دی استاد علم نمبار دی بل سوکم پہ خبر ندی دا اللہ نا سوانو کاہن و شیطانم پہ نلے خبر نو کاہن بس خبر شی وار صورت دایو عقیدہ ایمانو او دا ایمان ډیرو خلق برے ملک کے اډیر دنیا کی تباہ کړي په سبانه شای وی پیغمبر له علم غیب شتا ولی لشتا دغه کتاب کې بریلان وی نو بریلان نوم چې صرف پاکستان هندستان کې نور ملکونو کې شتا اگر چې دا نوم نشته خدا عقیده شتا خو خازم بل ملک دا نوم خونو کنه بریلان دا اوس تحریکونه سیاسی را لنه نوم امزان سره کاش کدل ته راوس دغه عقیده وی او دا نوم نو د سنور ملکونه شتا مغرب کې شتا د کسانو سره ما خبرې کړي مغرب اندلس کوم ته یادي د الله تعالی هغه خدای خاص صفت د الوهیت هغه مخلوق لور کړل نو چې دا شرک نه نو څه شی به شرکی دارنگی نور صفات دا اللہ تعالی اور کون کے دے اختیار من نے واقدار دے دافع البلاء والوباء دے بیدہی کل شیء بیدہی ملکوت السماوات والارض اس داد قدرت و داغت اختیار نہ بار نے دیراشی دا صفت بزرگان اللہ شوروں کو بلکہ مڑ رہے شوروں کو سوئی د نبی صفت کی مختار کل اگر شرا صیغه دی غلط تخص وقت نشته کم نه معنی سره دل کلی اختیارات الله اور کړی کلی اختیارات هغه یا الله زما په خپل ځړ کې اختیار نشته دا اشاره دلنها سره مې لګمینه زیاته ده خدا چون کی بے اختیار دا زمان اختیار نہ بار دا دیوئی نہ ہر سدا پہ اختیار کی نورم دا سی روایت قرآن کریم قطعیات پری یقینیات پری چ اللہ سر ہوا قدرت کے اختیار کے حصوں شریک نشتا علم غیب کی شریک نشتا ذکر فرمائل فرق سنگ اخکار کی اس پر عقیدہ کو منخکار کیا پٹا عقیدہ لگا فرمائے ان کنتم فی شک من دینی فلا اعبد الذین تعبدون من دون اللہ شک چکل لرکین پا بیان یو طریقہ ادا کل پا سوال دینو دا شک دینو سوالو کا دی صورت کی مخکوے دی شک دے دخل کو نتو تو بیانوں کا ذکر علماء لکھی دا دوزی مواردی دا بچہ روائے خواہ
یو د علماء ذمہواری دای لوز لتبیننه للناس، او علم والو کتاب والو بیان کے دا کتاب خلقو تا شرحو کہیں علی العالم البیان، علماء بانے فرض دے بیان کول، بلغوا انی ولو آیتن، حدیث کی رائی یو آیت تی سمیز دکڑی بس دام خلقو تا ورسوا، اگر طالب یا پورا نصاب نو غاڑی دام پورا دے ورسوا ہے، دعوت و تبلیغ ہو کے حق پٹاوما ولا تکتمونہ، خبل طرف تا یو زمواری دا امیانو دا امین ځان پرې نخلاصي جرا هم ماته مولانو نه ویلی نو زمونږ ګنا نشته، ګنا هزار ګنا په مولا الا بلاوی برگردن مولا، ا مولا وې دی بدی برگردن مقتدی ویا بلاړو نه ستا جدا مقام دے داغ جدا، او امی تا تداوی اللہ فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، فاسألوا امر صیغہ کا اقیم الصلاۃ امر دے گا، منظم پتاسو فرض دے، زکاتم فرض دے، اللہ امر کرے نو دام فرض دے کلے چھ پیو مثلا نہ پوئے گے، فاسألوا اہل الذکر نو دے علم والو نہ تپوس کہے نو اے امی تا تپوس کرو دیم لوی فریضه خپل پرې خو دله، کدوار دا فریضه پریدي نو دین به ختم شي، ګوره په کارداري چې دا فریضه کسو کلم والی چې دا خپل فریضه پرې نه دي، څوک چې نه پويږي چې خپل فریضه پرې نه دی ته تحقیق وي، سوال دې ته نه وي چې سوال کو صدنه غواړم، سوال وی تحقیق تا یو تقلید زمانه ای کا تقلید زمانہ وسړی مجبورن پی راضی کنه وړو کې لوي شي مدارس کی کله مونیاو یو کله کنزوی کله سوی نه پکې دلیلی نه بل سي وی وا ار تقلید زمانہ دا، لیکن بل اور پسید علم زمانے نام ذکر چې سلف علماء لکه امام شافعی رحم الله هغه مقلد تبع عالم نه الزنائم خواغوی مقلد تبع عالم نہ ہے، عالم خوئے لکی تحقیق والا تک دلیل والا تا ہمارس کو تقلید زمانہ خود تیری گی اور پمونگ تیر شوا پتاسم تیری گی طالبان وائم تیری گی نور پسید علم زمانہ شتا ہو کنا، علم زمانہ سی تحقیقی اگو رہے حادیث اگو رہے اللہ استعدادم در کڑے زبار بار ما چاہتا دانوی شرف الدین کوا ہم پخپلکم تحقیق میرے کہ پرے سوکرا تعالی حدیث میں شلزلے ہوئی نورم داسی کلم حدیث تحقیق سر معلوم شی پائے عمل کول ضروری گرم چاہتا نوی چی تاسو رفع الدین اوکے خداوائی چی تحقیق اوکے مسئلہ دی ذکرے دا مخ کے لڑش دلیل گورا کم طرف ته چې دلیل د تحقق کار شي یا ډیر صحیح کار شي غورخ کار شي نو پای طرف عمل شروع کړه اس شابه سره دي نار دا فاسالوا اهل الذکر دا د عوام فریضه ده چې امیانو تاسو هم تحقیق کوئ د دین لپاره په وخت صرف کوئ، علماء او تاسو ته الله دین بیانې دا د یو تنظیمواری نه دا د جمع ذمہواری اور پرے کی تو شک مقام سے روکے دو اول سو عمل فلا عبد الذین تعبدون من دون اللہ پاملی جون سرا فرق راضی دو مشرکانو دو موحدینو مشرکان تو گورے ہوتا نا سجدہ بلگئی بابا تا سجدہ بلگئی سر بیخ کا تکڑی دیو پیر پخپو کے آئی تو میں لاس جوڑا کڑی موحد سڑے دانے کئی فرق راضی کا یو خدا عقیدی فرق دینا خو پظاہر کے نخ کاری دائیں پبارک ہوئی وہ امر تو ان نکون من المؤمنین حالت عنوان بدل کا ذکر ایمان بیار ضرور صفت کا مقصد داو ما مخکن عرض کرو چی وقت دے مختصر بڑی وجہ چی کم مقاصد اکثر دا توحید سنت
تاسو مخکې اورېدلي دي، مخکې علماو ته ویلم زموږ طریقې نقشه چې کوم هغه هم د تمام مختصر پیش کړه، یاد ساتئ مونږ یې چا سره دشمنی دای په حق باندې نه کو، بلکې که بدرت مونږ پسې یو سره دشمنی نه کو، خدای خیر لټول غواړو، چې مونږ کې څه نقصان نو زموږ خیر ولټوي، مونږ تم صحیح وایي، په کنځلې مو وایي، په اسانه طریقه وایي چې او دا غلطی په کې پلان کې دلیل نستاسو خلاف دی چې پای باندې موږ خپل سوچ وکړو. دا سبب دی د اتحاد او د یووالي، د مینې، د محبت، او کله که دا مقام نه د تعصب مقامی نو واقعي نن یو ډله وي، دوه وي، سبا بیا لسکی شلکی داسې نورم ډیری، او هر یو وي چې زه په حق یم او دا بل په باطل دی. الله دې داغه تفرق نه موږ بچ کی. الله دې کسان چې د توحید او د سنت د سلف صالحین په صحیح طریقه خو په اخلاص باندې عمل کوي، طریقه کوي، الله دې هغه ټول کامیاب کی. الله دې ټول مسلمانانو ته او داغي چې کوم ارادي دي د حکومتونو د اسلامی، الله دې پای کې ول کامیابی ورکی، کم نقصانات او کوتاهی چې الله تعالی دې موږ ته معاف کی. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولسائر المسلمين. ابو بلی صاحب د شی پوښی داغه غیر مقلدین په بارکه موه ما چای کی کم سب و شتم دی متاین دی پای مو دایمغه مرګری نه یو، او بل چې څه غلطی په کی طرح توخه زو به اور پسې وایم کا ما خو ان شاء الله خلص تاسو نه بس کړو نه نه څنګه بس کوم، نو کمزور نه یم چې ته په علماء دیوبند او تبلیغی ټول رد کوي او پای نه کوي. علم د خپل اصلاح تپوس کی، دا د انسانیت اصولی د اصلاح تپوس یا ماده څه شی وخه تاسو خبره شي پلان کی بس نه وای زنه کو نه وایم زګه چې ستانه په حق کړم نور سوال سماع موتا عذاب قبر روح بیا راځي د بل چا اعمال وسیله کولی شي. تاسو کېره په خپل ځای دا ډېر وګړه مسله مون کتابونو کې وضاحت کړي، او دا تحقیق دی د اهل سنت والجماعت چې عذاب قبر حق دی او د روح اعاده شته، دا تفصیل نشته چې دی روح دی بدن ترازی، خو اعاده لفظ چون کې حدیث کې شته، مونږ حدیث منو، عذاب قبر په حدیثو کې شته په عنوان باندې چې عذاب القبر حق، دیو جنای نه انکار کول ناروا دي. دا ډېر الفاظ یو اتباع یو تقلید دی یو اقتداء دام تپوس کوي کنه، قران کې اقتداء لفظ نشته، اطاعت نشته، دې تپوس ولې نه کوي، کبل مولا نه کوي، خیر معنی او کوي بیا دې کې فرق شته اصطلاحا او عرفا، اگر چې لغتن داسې نه اتباع عام طور سره دا کلی نه بلکې اتباع او اکثری مستعملی کی په دلیل کې، او تقلید داغه معنی خدا دې چې به دلیل چا پسې دي، هغه چا پسې چې داغه قول په شرع کې دلیل نه او تاغه پسې دي. بعض خلکو تقلید معنی ذکر نه ناغي وي، تاسو چې کتاب لولې او تاسو چې سند پسې ده فلان کی پسې ده مړو خپل بحر خپل ابن حمام کتاب وګوره تحریر نه پوه وشه کوم انسان به اصله پوهه کوي، د چا قول چې په شرع کې دلیل نه آی پسې ځکه نه دا بل عبد الله صاحب د شی لیکي چا خپل کتاب کې لیکلي ستار سابقه زندګۍ مثال د کافر او مشرک د ژوند سور کوي، تاسو ولې خاموش یې؟ تاسو لیدل چې زه خاموش یم، چاغه مخامخ سویل یا نه دی ویلی یا دا عبارت په ما بد لګي یا خلګي، ته زما جوابونه مکو، دومره تکړه نه دا ټول د شی نه وحی راځي. ځکه ته یو کتاب لیکل او کپما ما دي تلوي کتاب سموای پای کی چې کوم ناروا فقاو لیکلي هغه جایز کړی شی والا اجرت یو اجیرب اجرت سرونی سی بیا سر زنا کینو حد نشتا، استعمال بالید جایز د تاسو دې ته جایز وای
دا شی مولا لیکلی چې دا جایز دي ناجیز اور راځي ما پسې چټونه راوړي تاسو علم ماته نه معلومه بعض لیکي چې البانی سے خپل کتاب کې شل رکعات تراویح ویلي دا تراو ته بدعت ویلي دا څه حقیقت ته دا حقیقت انه تاسو وګورئ دا خو لیکلي ما خو نه لیکلي بعض اهل حدیث وی چې تقلید ابتداء شیطان او د آدم نشوا دا اهل حدیث کتاب شری هغه اهل حدیثم لړکړې سیزله او هغه جماعت ته میستله کوم مخکې شو توحید الامثال او توحید به مثال وي هغه اوس دهران سره مرګري شوی یو سیوا کې کله و پونه شو نسوي دا ټول ستاسو شو بعض लोग कहते हैं कि सफर के दौरान एक आयत है कि उसे पढ़ दिया जाए। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद का कौल है कि मैंने ऐसे शख्स की जिम्मेदारी नहीं समझता जिम्मेदारी हो पर हम न पोएगा बाद लोग इब्तदाई वक़्त में जब आप इशाअत तौहीद से अलहदा हुए तो मैं अहले हदीस गैर मुक़ल्लिद न हूँ और अब आप तक़लीद पर रद्द करते हैं बस दा जमा खपला खोखा मखज़ जमात के मुस्बल के स्तामा सर साक्षता जीता है बोले हाँ का दलील वाले बेया जमा फाल राश दा और बलुई तासु जाद कश्मीर की सहीसना आगस्ते दा मुजाहिद मुमकम से न रावस्ते दाम दिल रावस्ते चित्ता उस्तम दावत दर को अब हमने इतराज कह दे तड़ांदन हुई जमीयत मरकरी होसम ट्रेनिंग लजीक मतलब परवात तक सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून कुरान का हदीस नमाज